পূর্বল মামা আজমত সালাম কোমা যদি এগুলো তোমার জিন্দেগি না চলেরা উন্নত মাসিকে উন্নত গালদিকে দস আরব রূপই চলে দস কেদুনা وزير الرئاسة مورا سعيد خبر ذاتي اكرام تقرص بركري دي دخلونا دي ساك دي ناس اخواري ونروا لكوا او باقي كسان الاخر روتوا بسو شلين يرشي خور بجي من مطاير انتو من بقى جرزون اجي خلق ويلو او دادينا سو جراوغي نزما من ما اهوما يجزي كو او با نيوي طيانا نهار نيوكي نيوما دي اغنيو پاکستان دستور پاکستان بل دا حق را کرے دے چی پا جمہوریت جمہوریت کی وہ پوری ما ایکسپریشنی خلق برازی چی لچا دا سو اینائے سو احتجاب سو اولی لاغی بازادی ویو تا کم ہوئی ویزم دے پچھو کی بجر ہو ودم دا کی دا ملک سمہ پہ دیدردائی بانی ملو تلے کو جدیدی سو اینائے دستور پاکستان وزیران امتیاغان دا خلق برازی پور بھی جنو د دې سره د دومره خلق په محمد د کوم ځای نه وایو د دې سره د ایفونو کرکونه ده پنډرس د کوم ځای نه وایي عزتمن وروڼو دا حامل فادي چې د ایمت نه قرض راستی کي د ایمت نه زموږ په سر باندې قرض اخلي په موږ باندې ګراني راولي زموږ په سرمن باسي او دا پیسي چې دي دا غلې پټۍ خپل بچي دي مړی خپل اهلوالیان په مړی خپل بچۍ مستقبل پې اجي مونږ ته پوسټر چې حساب کتاب واخلو دوی ته ځي در باندې کوما چور ته به احتجاج نه راځي وای چور کی چوری او اوپر سي چې نه جوړي زه دې ته وای چې موږ نه کړی دا موږ د ماشي ته موږ د ګلدی کې دا خپل په ماشي او موږ د ګلدی باندې پچیف کې نه ځان سره کېلي دا دا تاسو په سوشل میډیا باندې ګورئ تاسو په تورګون په پوسټونو به یو خبرې وکړه چې خلک وروي تورګون دې لاړ شي او عدالت ته دې لاړ شي زه دا ته پوسټ کوم د تورګون چې کوم پوسټ ورکړي کوم سره چې تاسو ته ښایي مخامخ هغه په هغه کې یو کړی د ادارو ته یم چې موږ به عدالت ته نه ځو موږ خو درته نه وښو موږ خو درته د مرګ په مالي چې چا کړي هغه به نه ته وښو دا کار د ادارو دی چې راشي ته وګوره د تورګون چې ویلي دي دا دروغ دي او کرشچا دي پته به درته ولګي چې دا دروغ دي او کرشچا دي د ادارو نه دا مطالبه کوم چې د 2013 نه تر دې وخته پورې چې کوم خلک په وزارت پاتې دي کوم ایم پی ایس پاتې دي کوم ایم ایل ایس پاتې دي دا هو دا ساتو دي چې اندید وکړی شي او دا دې وکړی شي چې په 2013 کې د دې خلکو مالي حیثیت څه او وخت څه دي مالي حیثیت څه دی د دې سره دا غټ بدکاري د کوم ځای نه والو د دې دا محلات دوی د 2013 نه مخکې ولې نشو جوړولی لهذا زموږ مطالبه دا ده چې د دې اعتصاد دې وکړی شي او د غلا راکېتي دې وابسته شي بل تپوس زه دا کوم د ټولو وزیرانو منسترانو بچي دي دي په سیکټري او په سیونټین کې لګېدلي دي نو زه ورته وایم چې دا کم میراث دی چې زما یو قادر سړی زما د قوم زما یو غریب سړی چې دی زور به والله د غوږ یو عالم کوزی چې هغه به سبق ووایي زمون به تقدیر بدل شي من به چېرته ښه ورځ وینو په کور کې به ګډه بیزه او څاروی خرڅی چې په دې خوب باندې چې زما بچی رالوی شي نو دا به افسر جوړ شي خو چې کله نوکریان مې راشي نو دا مې اهل وزیران د دې خالدانونه وګورئ چې په سوله په صدره کې هغه نالایقه د خپل کور خلک یې لګولی دی او زما د قوم هغه غریب چې هغه له مور او پلار د خېټې نه خپله روټۍ شوکولې ده او سبق یې ویلی دی هغه به دلته ګاډۍ چلوي هغه به چل قدر کېږي لهذا دا مطالبه مونږ کوو چې کوم سرکاري نوکران دي بغیر مرګ نه برتي شوي دي د بل حق یې ونه دی د هغې دي چې امدید وکړی شي د سروې پاکستان دا دغه چې کوي عزتمند وروڼو دا غنو د بیګیشن دی چې تر اوسه پورې پټ ساتلی او ما چې دی راویستی دی چې واضح الفاظو کې دا لیکلي دي چې سروې پاکستان کوم پوینټ اغېستی دي په هغې باندې تاسو پرای باؤنډري فلس چې دی هغه ولکو یو نوټ یې پکې څه لیکلی دی بیټر از موست ارجنټ اینډ امپورټنټ دا پکې دیو کړی دی زمونږ
دا غرونو کې څومره ځمکې دي دا څنګه به پاکستان والا چې لیدلې دي دا یې زموږ نه په زور دی وزیرعلی حکومت چلولې دي ایک ارب پنځ کروڑ روپۍ دي د فنډنګ کړی دا حکومت ته دا وایم چې دا ظلم دي نه مونږ د سوار سوداګره تا خو د سوار ځمکې خرڅې کړې دي تا خو د اربونو روپیو دپاره موټروی د سیند په غاړه پسې باندې د خلکو په دغه راوس او د ادارو ته یو خبره کړي فلنا جائزة نقبل ملكي هتيز مبو قبضة دا من دا نمانو أستاسو من دي جائزة من دي تحصيل خلق سرحة أو زمن فلنا أسلو باني بخير جائز زمن فلوه پس هلاتونو باني بخير جائز نبيا بانا پاکستان عوالو تبا انصاف ورکو شپیتا کانو شو پین ساک سانو شو چه پاکستان عوالو تا سکسن انصاف پایمر حالا کلنانو ناشه دجر وزرانه سے د سکه دې سره معاهده په دې شرط کړې ده چې ته په دې پراسیس کې به زما په خیال باندې او دا خبره چې زه کوم ستونه ستونه یې خبرې نه کوم دلته کې ادارې موجودې دی د ادارو ارکان به نه کوي دا خبره دې نوټ کړي دس ارب روپۍ چې دی د سکه دې نه وزیر اعلی صاحب نور سعید خپل ذاتي اکاونټ ته ترانسفر کړي دي او د دغې کمیشن د وجې دی د دغې کمیشن دپاره یې سکه دې ته منظوري ورکړې ده چې دا خپل روډ په دې درې پرایا نن لعنت کېږي په دغې خلکو باندې نن لعنت کېږي په دغې خلکو باندې چې ظاهري لاره د انصاف او د تبدیلۍ د عوامو د حقوقو نه دی لیکن په توکه باندې او په فریب باندې په مکر باندې په تجر باندې د عوامو حقوق چې دی هغه ته رپې وغوڅب کوي زمانه مرګرې د پنځو منټو خبره کوي او زما منصوبه چې ده چې هغه د موټروی نه هغه ډېره اوږده ده زاد تور گل ماما از مت تزک سلام کوما چنن دا یو تور گل نا دی پا کورونو که نراوزی او چی خبر اکی نوائی مخامخ تیراشی نزاد رجیز ندائی نام کوما او دا دا غیت مخامخ تیگن چی زر تور گل مرگره ما او دا چی کم دلتی والان دی ندائی تور گل ماما مرگره دی د موټروی نقشه جوړه شوه نه په هغې باندې اولنی احتجاج موږ په 2018 کښې وکړو چې په هغې کښې زما دلته ملګري ولاړ دي فتح الله خان دی او زموږ د مټې ملګري دي هغوی ټول د دې ګواه دي چې موږ هلته یو جلوس وشته او په هغې کښې زبردسته نارواجي وشوه او په هغې پسې په موږ پسې بیا ټلیفونونه وشو کوم چې د دې ملک طاقتورې ادارې دي هغوی دا خبره کوله چې تاسو په دې کښې نومونه اغېستي دي او په دې کښې یو دا کار کړی دی موږ ورته سوال جواب وکړو ډایرکټ چې روڼه که ته زموږ دا مسله حل کولی شي نو موږ به په تا پسې درشو ته په موږ پسې مه راځه موږ به درشو زموږ د موټروی دا مسله چې ده موږ ګوره د سوات خلکه د مټې خلکه تاسو د دې ګواه اوسئ چې موږ د سوات د ترقۍ خلاف نه یو خو موږ د کرپشن خلاف یو تا دغه ځای د خانانو ځمکه بچ کړې ده تا دغه ځای د خانانو ځمکه بچ کړې ده او د دې غریبانانو په کورونو او په جیدادونو باندې تا نغښتې اے ښایسته لالا واوره بیا تا ته په سی ام اوس کښې ویلي وو چې دا دې اوټر دی دا دې د پلور زوی دی دا دې د ماما زوی دی د خدای دپاره د دې خلکو سره ښه وکړه تا په جواب کښې څه وي ښایسته لالا تا دا سوال جواب وکیل ته کوو دا زما خلک دی زه په هېڅ حال د دې ځمکې چې دې په کومه طریقه خوشحال وي تاسو ته به په هغه طریقه دا موټر وی زه جوړوم خو ما تا ته یوه خبره کړې وه چې ښایسته لالا که دا کار دې ونه کړو زما دې قسم وي که ستا دا مندور یا ستا دا ځای دا په امن کښې پاتې شو ولې ته به زما کور وهې ښایسته لالا ته به په قلاره ناسي ستا ورور به په قلاره ناسي ستا ورور دې زر پېلې د دې تاثیر چیرمېنې خو زما دې قسم وي د سوات د کوم د ماماخېلې د شکردرې د کوش شیر پرم یا د دې چې کوم کلي وي او دا ته ورالې دا خلک تاړه په کار پوره دي